القبلة، وفيه حكمة تحوير القبلة. سابقا بيان تحويل القبلة، وفيه حكمة تحويل القبلة. ولكل وجهة بديك الله تحويل القبلة حكمة ذكر كي، ولكل وجهة دهر فريق دبارق وجهة تولك قبلة، قبلة ده هو موليها، چدا هر انسان موليها مخدر زون كده دقا قبلة ده موليها، موليها وجهه خپل مخ هغه طرف ته ګرځوم کړي. الکدا وسائل دا ذرائع دي، مقصود د الله عبادت ته هغه طرف ته توجه کړي. ها قبلې ته مخ ګرځول دا وسائل دا ذرائع دي، او مقصود څه شی دی؟ دا د الله عبادت دی. نو چې مقصود د الله عبادت دی نو فاستبق الخيرات، تلوار وکړې نیکو ته. اینما تکونو یتبکم الله جميعا، اینما تکونو. اختلاف د جهاد والا حکم صرف دا په دنیا کې دی. يهوديان یو طرف تموز کوي، عیسایان بل طرف تموز کوي. دا اختلاف د جهاد چې دی دا صرف په دنیا کې دی. باقي خبره چې آخرت طرف ته والې، نه الله پاک فرمایي اینما تکونو، کوم ځای کې چې تاسو انتم و اعداؤکم، تاسو اے مسلمانان و اعداؤکم ستاسو دشمنان، چې کوم ځای کې مې یاتي بکم الله راولي به تاسو لره الله پاک جميعا غونډو یوم القیامت به وسره لگے. البه دې ځای تام کیږي. ها یوم القیامت ان الله علی کل شیء قدیر، یقینا الله پاک په هر څه باندې قادر دی. نصب ای چې قادر دی، فیفصل بین المحق والمبتل، فیفصل فیصله بکی الله پاک بین المحق والمبتل، په منځ دا حقدار کې په منځ د باطل پرس کې. دا اللہ پاک دویم حکمت ذکر کو، چه هر اهل ملت دزان دا پاره یو قبله متعین کړه. دا نو اے رسول الله مبارک، مام دستا دا پاره قبله تعین وکړه. ومن حیث خرجتا فولی وجهک شطر المسجد الحرام، ومن حیث خرجتا تا کم لینا چی وطلی تو فولی وجهک، نو اگر دا خپل مخ مبارک اذا صلیت کل چی تمونس کیسا شطر المسجد الحرام پا طرف دا مسجد حرام دا دری کرتا فول لوجه کشتر المجد حرام راغل دی دری کرتا اللہ ولی بیلی دی نو انشاءاللہ توجی در تکوم بہا و انہو للاق من ربکا او یقینا التولی الى القبلت ساوی لکلی دی و انہو او یقینا التولی الى القبلت دا مخگر دول خان کابیتا للحق خاما حق دی من ربکا لجانب در عبدستانا و من اللہ بغافن اللہ نا خبر ندی عما تعمل دا کارون چتا سکوے بیا اللہ ہو ومن حيث خرجت يا تكم دنا جتو اوزي يا وتلي فول لوجه كانوا اگر دو خپل مخ مبارک شطر المسجد الحرام فطرف د مسجد الحرام وهيذ ما كنت وكم لك جتا سي فول وجوهكم اگر دو خپل مخنا شطر او طرف د مسجد الحرام لالا يكون للناس عليكم حجه اوس فکر کوي. ها سو پیری الله پاک دا حکم وي فول لوجه كيا دري حکم نديو هر يو سره الله زان زان علت ذکر کړي سو حکمونه دی بچی او هر یو سره الله پاک ځان ځان له علت ذکر کړی دی. علتونه ځان ځان له دې وجنه بار بار الله د حکم ځان ځان له راځي کړی دی. لکه مثلا لمبر چې الله پاک کړو مثل فولی وجه کوي دی هم ته وي التا علت سو قد نرا تقلب وجهك في السماء التا علت ده اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا بار بار اسمان طرف ته کتل چې کله به حکم راځي چې مخ چا طرف ته وګرځي خانہ کعبہ طرف تو کر دوا فکر مر دیو کنا نا التا اللہ پاک فولی وجہ کا شطر المجد الحرام نازل کیا ارسے کنا نا التا جناغ نا علت سو تقلب بیا پا دمزل اللہ پاک بیا فرمائے نا داغی دا پار علت داغی لکل وجہ تا دا ہر فریق دا پار دا ہر ڈلی دا پار سل ہے یا قبلہ دا اور آغی طرف دا دیم اس کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام استاد پار میں خانہ کعبہ قبلہ کلا فول لوجہ کا شطر المسجد الحرام دل تزان لعلت زان له قادر اللہ پاک حکم نازل کہ فول لوجہ کا شطر المسجد الحرام مخ او کر داو طرف د مسجد حرام ولی لئلا یکون للناس علیکم حجہ دا دریدہ پارا
چنیش دخل کو دا پارا علیکم ستا خلاف حجت دلیل اغیل رازو خا دا یا توجیش یا دیم توجی مفسرین ادا کرد دا توجی ادریس کا اہلوی سب کرد ہم عارف ادریسی دیم حکمت پا تقرار کسن بیداروں بنی آیت تی ندا دا تعمیم احوال دا پارا دا کو سپر کیے کو حضر کیے کو جمونس کے قبل دب مخ کے پڑنبنی آیت دسے دا پارے دے لگا تعمیم احوال تعمیم احوال کو سفر کی او آگو پا حضر کی او دویم دا تعمیم امکنو دا پارے دے دویم دا چا اللہ پاک دا حکم نازل کو فول لی وجہ دا دسے دا پارے دے بچے تعمیم امکنہ چپا کم مکان کی او دویم تعمیم ازمینہ پدریم دل چا اللہ پاکو فرمائل دا دا تعمیم ازمینہ دا پارے او فرمائل چپا کم زمانہ کی او منز کے لطبا چا طرف تو مخیہ لکا خانہ کافی طرف تو لئلہ یکون للناس علیکم حجت امرتکم بذالک ما امرکو تاسطا بذالک پتے باندے پتے تحویل باندے لئلہ یکون للناس دادید پارے میں امرکو چی نشی دخل کو دا پارا علیکم پتا سبانے حجتن سا دلیل پاتی نشی اللہ الذین ظلمو منہم مگر آخلق چی اگر ظالمان دی منہم دا دے مشرکان ناغی بخامہا خپل اعتراضات جاری بساتی چی دخل کو دا پارا دلیل پاتی نشی دا دے سا مطلب دے مطلب دا دے چی دا تحویل دا قبلی حکم میں دا دے دا پارا کو کمینو کڑے نخل کو بابی چھے پا تورات کی یہودیاں نبوی عیسیان نبوی چلکہ پا اسمانی کتابوں کی ددوہ سب سر آگلے نبی القبلتین ناغلے خدو خود صرف بیت المقدس تا منزو کو خانہ کعبی تے نہ دیکھڑے خلق بدا اعتراض کو نا ددق اعتراض دا ختمون دا پار اللہ پاک فرمائی ما حکم دا چاو کو دا تحویل دا قبلیو کو لئلہ یکون للناس علیکم حجتن چنوی دا خلق دا پارا علیکم استاذ خلاف حجتن دلیل اللہ کا حجت چاہ تویری کی گی دا حجت چاہ کمانا دا خدل تبی سمینو خوری ولی حجت چاہ تویری کی گی روح المانی وی البرہان المثبت للمقصود دا آغا دلیل تویری کی گی چی پاقی سر مقصود ثابتی گی مثبت بھی دا پارا دا مقصود ندا ہو مثبت نہیں دا پارا دا مقصود اللہ تینے تعبیر پا حجت سر سنگ کردے نجواب کردے دی چھے دا حجت نمورا دل تصرف دلیل دے حقا کانا او باطلا نو برابر خبر دے کو حقی او کو باطل دے دا حجت نمورا دل تصرف سے دے مطلق دلیل کاغا حقی او کاغا سویا تا جکم دے باطل دے لئن لا یکون للناس علیکم حجا چنشی دخل کو دا پارا پتا سبان حجتن سے دلیل چکم عام خلق دی غیب اعتراض نکی اگی خبوی جی بس نبی القبلتین دی نزکی دوانو قبلو تا مخکا خو اللہ الذین ظلمو منہم خو چکم ظالمان دی تا دی خلقونا ناغیب اعتراض کی جدا سنگ نبی دی اول بیت المقدس تا منسکا اس چا طرف تا خانہ کعبی تا منسکا دی کس راز دی اسی منہ دی دین نیٹو کا جوڑا کلی دی کل یو طرف تا مخو کل اصب بل طرف تا مخو صفت التفاصیل لکلی دی اللہ الذین ظلمو منہم مگر آخر چاہ ظالمان دی منہم دے خلقونا یا دے مشرکانونا یا دے یہودیانونا اے المعاندین چاہ معاندین دی الذین لا یقبلون ای تعلیلنا چاہوی یو دلیلم نقبلے الذین لا یقبلون ای تعلیلن چاہوی یو دلیلم نقبلے تجورتکم دلیل اڑاندے کے بس نیمن اللہ پاک فرمائی چکل دا سی خلق بھی کنا چستا یو دلیلم نقبلی یو پتا بان اعتراضات کی نفلا تخشوهم وخشونی میاریگ ددوینا وخشونی زمان ویاریگا فلا تخشوهم تیرا مکہ وددوینا فی انصرافکم الالکعبتی پکر زیدو دستا کی الالکعبتی کعبتا معالم التنزیل لکن فلا تخشوهم فلا تخشوهم تیرمک ودد بین فی انصرافکم من الکعبتی پکر زیدو دستاسو کی کعبیتا خوف چا تویری کی مفردات کے معنی کردے دا خوف یشو خوف خشیت چا تویری خشیت معنی کردے خوفن یشو بہو تعظیم
هغه یرې ته ویل کیږي چې تعظیم ورسره ګډ وي، تعظیم ورسره وي. سړی د مار نه هم یریږي خو هغې کې تعظیم نه دی، د لړم نه موتا یریږو دا داسې یره ده چې تعظیم پکې نشته، او سړی د استاد نه هم یریږي، د پلار نه هم یریږي، دا داسې خوف دی چې دې سره څه ګډ دی، تعظیم ورسره ګډ دی. وخشوني زمانه او یریږه ولې، فإني القادر على كل شيء، ځکه چې زه قادر په هر څیز باندې ما روح المانی، ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. دریم حکمت الله ذکر کړی، لئلا يكون للناس عليكم حجه، تحویل د قبلې د دې دپاره راغی چې خلک اعتراضات نه کوي. څلورم حکمت الله ذکر کوي، څلورم حکمت په کیسه دی بچي، امرتکم بذلک، ما تاسو تاسو ته امر کو بذلک په دې تحویل باندې، ولې لأتم نعمتي، چې زه پوره کړم خپل نعمت علیکم په تاسو باندې، ولعلکم تهتدون. پنځم حکمت پکې دا دی، ولعلکم او یقینا تاسو تهتدون، او یقینا چې تاسو تهتدون هدایت بیا مومه من دلالتی د گمراهینا، یا ولعلکم تهتدون چې تاسو په حق باندې قائم او باقی پاتې شئ، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم، کما ارسلنا فیکم رسولا منکم. فکر کوي ها بچی دا به داسې لګي، دا کما ارسلنا د دې تعلق د اتم سره دی، د چا سره دی؟ اوس اتم موی کنه، لأتم نعمتي اتماما، چې زه پوره کړم خپل نعمت په پوره کولو سره، لأتم نعمتي اتماما کما اتممتها بارسال رسولنا، کما اتممتها لکه څنګه چې ما پوره کړی دی دغه خپل نعمت به ارسال رسولین پر علیګلو د پیغمبر سره، کما ارسلنا فیکم رسولا، فکر مه راغی کنه دا ټولو مفسرینو لګول، کما ارسلنا فیکم لکه څنګه چې موږ رالیږلی فیکم په تاسو کې رسولا، پیغمبر هم رالیږلی دی، دا موصوف دی، صفات یې څه دي منکم د ستاسو نه دی. ګورې نمبر ایک صفت ته ګورې، فرائض د رسول دا دی، یتلو علیکم آیاتنا، لولی به په تاسو باندې آیتونه زما، نو لهذا څه شو؟ قاری شو کنه، پرونو ویلو کنه، ویزکیکم او پاکی به تاسو لرا من الشرک، د شرک نه، نو لهذا څه شو؟ ګوره دلته تزکیه مقدم کړې ده، پرونو ویلو کنه، هلته تزکیه وروسته کړې وه، دلته تزکیه دا هغې وجه ذکر کړی وه چې تزکیه مقصود دی کنه، نو ځکه الله دلته مخکې کړه، او هلته ابراهیم علیه الصلاة والسلام وروسته ذکر کړی وه، هغه ترتیب طرف ته اشاره وه چې اول به قرآن حدیث ده کوي، نو هله به د تزکیه راځي. تزکیه چا ته ویل کی؟ روح المانی وی تکمیل النفس بحسب القوة العملية، تکمیل النفس خپل نفس کمال ته رسول دی بحسب القوة العملية په اعتبار د عمل سره، ویعلمکم الکتاب، او خی بتاسو ته الکتاب، هلته ویلو چې معانی ټکې پکې مقدر دی د جمل په حوالی سره ویلو، ویعلمکم معانی الکتب، تاسو ته بخی معانی د کتابونو، نو مفسر شو، والحکمت، او خی بتاسو ته حکمت کوم د دنیا توجیهات کړو پرون، ها سنت بدر تخی تفسیر ما وردی وی، ویعلمکم الحکمت، اخی بتاسو ته حکمت السنت، سنت بدر تخی، ومواعظ القرآن، نصیحتون دا قرآن بدر تخی، ویعلمکم ما لم تکونو تعلمون، او خی بتاسو ته ما اغ علوم لم تکونو تعلمون، چنی تاسو تعلمون چی باغی باندی پویگے، تا تاسو ته بخی ما اغ علوم، مدارک دیر خشت توجی کرے، تاسو ته بخی اغ علوم لا سبيل الى معرفته الا بالوحي، لا سبيل الى معرفته، چلار نشته دي داغه معرفت او پہچان ته، الا بالوحي مگر په وحي سره، په وحي پی جندل کی، په بل سن پی جندل کی. اصول سرخسی کی لکلی دی، ویعلمکم خیبتا ستما اغ علوم، نوی دا بنوی چو طول علوم مخ کی چیز تیر شیوی دی او سچ تر قیامت پوری رازی، وی دا بنوی گوره، ولی وی الموصولات ولم توزع للعموم، موصولات دا وزن نیدی دا پار دا عموم، بل للعموم والخصوص، کل دا عموم دا پار رازی و کل دا خصوص دا پار رازی، الموصولات لم توزع للعموم، دا نیدی وزا دا پار دا عموم، بل للعموم والخصوص، کما موصول پا هر دے کے
د عموم د پاره اخلي نو دا خو الله پاک د انسانانو د پاره ذکر کړی دی. او دا وشان د چا د پاره؟ د مشرکانو د پاره، د کافرانو د پاره د تعلیم په باب کې ما موصوله ذکر کړی دی. بیا خو باغوی تم په عرص باندې علم راشي، وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤكم، تعلیم درکړی تاسو ته ما لم تعلم، دغلته ما راغلی دی. نو کو ما موصوله د عموم د پاره اخلي، بیا خو به هر چا ته علم غیب حاصل شي. ويعلمكم نوادي وجنا ما درتوي چې مدارک سوي. تاسو ته بخي ما اغ علوم لا سبيل الى معرفته الا بالوحي، چې لا رشته د هغه معرفت او پہچان ته مگر پچا سره په وحي سره، بغیر د وحي نه معلومه. فذكروني اذكركم مشكورولي ولا تكفرون. نو چې دونه نعمتونه در باندې الله پاک وکړل، د کونډې زه څه خو بویا که نه، فذکرونی اذکرکم، یادوې ما لرا، اذکرکم زه به یادومه تاسو لرا. فذکرونی بالعبادت و طاعت، ما یادوې په عبادت او په طاعت سره. صفت التفاصیل لیکلي په عبادت او طاعت سره. اذکرکم زه به تاسو یادومه یا بالثواب والمغفرت، په ثواب او په مغفرت سره. وشکرو لی ولا تکفرون، شکر ادا کوي زما، ولا تکفرون او زمانا شکر مکوي. شکر چاته ویل کی؟ امام راغب معانی کی تصور النعمت و اظهارها، تصور د نعمت و اظهارها او اظهار د نعمت. د شکر سمانا دا لکه تصور النعمت و اظهارها، تصور د نعمت او اظهار د نعمت. علامہ آلوسی وی اللہ پاک ذکر مقدم کو پر شکر بانے وجہ سدا، لئن پی ذکر اشتغالا بذاتہ تعالی، لئن پی ذکر اشتغالا بذاتہ تعالی، چی اللہ یادے دا اللہ ذکر کے نتدا اللہ پا ذات کی مشغول ہے، و پی شکر او پر شکر کے اشتغالا بنعمتہ مشغول کی دل کی دا اللہ پا نعمت کی، ذکر کی مشغولتیا د خدای په ذکر یا په ذات کی، او په شکر کی مشغول کیدل د الله په نعمتونو کی. والاول اولا من الثانی، اول اولاد رسالین، چې د الله ذات ستا مخې ته دې مدرجه ده چې د الله نعمتونو ستا مخې ته. امام قرطبی رحمت الله علیه ډېر خشته خبره کوي، چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي من اطاع الله فقد ذکر الله، سوچ د الله تابعداری کی بس دې د الله په ذکر کې دی. سوچ د الله څخه یو محسنہ، سوچ د الله څخه تابعداری کی، فقد ذکر الله، نو دې الله یادې، دا د الله ذکر دی. و ان قل صلاته و صومه، اگر چې کو د منځونه سری کم دی، نفلی منځونه، نفلی روزي د دې سره دی لکه دا چې کوم دی کار، اصل څه څه دی لګیا، دا چې کوم دی د الله اطاعت. ولا تکبرون، الله پاک فرمایي زمانا شکر مکوي، زمانا شکر مکوي. روح المانی وی بجحد النعمت و عصیان امر، چې زما د نعمت انکار کې یا زما د امر نافرمانی کې. امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دی د الله په مأمورات باندې راتل او د منهیاتو نه منه کېدل دا شکر دی. او چې کوم اندام الله د کوم کار د پاره پیدا کړی دی، په هغې کې ته استعمالې به دا شکر دی. دا څه دی لکه شکر دی. ها، یا ایها الذین آمنوا استعینوا.